So the case is growing stronger by the day. نور دا قضیه ورځ تر بلې غښتلې کېږي او زه متیقن یم چې راتلونکو ورځو کې به کانګرس هم دا ومني چې نور نو د سوریې ولسمشر بشار الاسد ته اجازه نشو ورکولی چې خپل بې ګناه خلک ووژني او بیا د مجازاتو څخه مسؤونه اوسي. د سوریې د بهرنیو چارو د وزارت ویان فیصل مقداد وایي چې د ښاغلي اوباما دا پریکړه چې غواړي د برید دپاره د کانګرس منظوري ترلاسه کړي د دې څرګندونه کوي چې هغه زړه نازړه او مخشوشه دی. فکر کوم چې د اوباما پرونی وینا دا وښوده چې دا مسله څومره مغلق ده او هغه یې په تړاو په پریکړه کې څومره ناتوانه دی. نو حالت اوس خورا کړکېچن دی. موږ د دې پروا هم نه لرو چې دا به نن پیښ شي او که سبا، خو هر څه چې وي اوس امریکایانو او نړیوالو ته دا پته لګېدلی چې د اوباما او د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر تورونه ناسم بې بنیاده او مطلق درواغ دي. د عربي ټولنې غړو هیوادونو هم په قاهرې کې په دې تړاو غونډه درلوده. دعوت المتحده والمجتمع الدولي. موږ پر ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې غږ کوو چې د نړیوالو قوانینو د اساساتو پر بنسټ دې خپل مسؤلیتونه پیژنی او د هغو په وړاندې لازم اقدامات وکړي چې دغه ظالمانه جرمونه یې ترسره کړي، کوم چې مسؤلیت یې د سوریې د رژیم په غاړه دی، تر څو دغه خلاف رفتاریو او وژنو ته چې د دوه کلونو راهیسې دوام لري د پای ټکی کېښودل شي. دا په داسې حال کې ده چې د دې ټولنې عمومي رئیس نبیل العربي بیا د سیاسي حل غږ کوي. الحل العسكري مشوار. پوځي مداخله د غورنه لرې مسله ده او هماغسې چې لخبر ابراهیمي د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وویل، حکومت مخالفینو د لمنځه وړلو توان نه لري او مخالفین د حکومت، نو سیاسي حل حتمي دی. که د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وویل چې په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د استعمال په تړاو معلومات چې واشنګټن مسکو ته وړاندې کړي دي دومره دقیق نه و چې څوک یې ثبوت وبولي. موږ سره ځینې داسې لاسته راغلي معلومات شریک شول چې نه پوره جزئیات پکې وو، نه دقیق شواهد، نه جغرافیایي مختصات، نه نوم او نه هم داسې یو ثبوت چې وښیي دا څېړنې فني کسانو ترسره کړي دي. او دا په داسې حال کې ده چې امریکا اوس هم په دې ټینګار لري چې د بشار الاسد ځواکونه د اګست په 1 نیټه د کیمیاوي وسلو په برید کې لاس لري او د برید ځواب پر احتمال هم غور کوي، او د دوی په ځواب کې د سوریې دولتي خبري رسنۍ بیا د بشار الاسد هغه خبره تکراروي چې وایي سوریه د هر ډول بهرني تیری په وړاندې د مقابلې توان لري. خایسته صدات لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او د همدې پوځي مقابلې او پوځي ځواب په ترڅ کې امریکایي چارواکو ویلي دي چې دوی بالکل چمتو دي چې په سوریې باندې د برید په صورت کې د غچ اخیستو په وړاندې دوی مقابل کې چمتو دي. په همدې اړه به بیا کانګرس مسلې ته ورشو. د کانګرس مسله ځکه مهمه ده چې نړیواله ټولنه لږ څه د اوباما نه لرې شوه. یوازیني دوه هیوادونه چې ورسه پاتې دي هغه یوه فرانسه او یو تر یوه حده ترکیه ده. د دې نه پرته نه برتانیا، نه هم ایتالیا او نه هم جرمني د ده سره پاتې شوه. دا مهمه ګڼل کېږي. همدې کابل د کانګرس منظوري مهمه ده. اوباما وایي چې دا داسې یوه مسله ده چې ټول وایي چې یو څه باید وکړو، خو هیڅوک د لومړي ګام د اوچتولو دپاره چمتووالی نه ښیي. مننه کایسه جانې. موږ به د آشنا ټلویزیون نه خامخا په دې اړه باندې خبرونه راپورونه راټولو کور ودان.